کله د یوسف علیه السلام سره ملاو شو په دویم ځل باندې سیم ځل باندې په دویم ځل باندې یوسف علیه السلام ورته وویل وی هل علمتم ما فعلتم بیوسف و اخیه تاسو ته احساس تا چې تاسو یوسف سره او دا غرور سره سمو عمل کړی هل علمتم ما فعلتم بیوسف و اخیه سه احساس درته وشته بعض اوقات یو سړی جرائم کوي احساس ورته نه کیږي لیټر آن ورته احساس شي چېر دا کار واقعی ما ټول مردی سړی سره جاتے ہوگا ما ټول مردی سړی سره یوسف علیہ الصلوۃ والسلام احساس ورته ورکو هل علمتم ما فعلتم بیوسف و اخیه اذن تم جاهلون چې کله تاسو جاهلان وی جاهل معنا احساس درته نه کیږي And that is something very bad, not to feel what you are doing, as far as your wrongdoing is concerned. چې دا څومره غلط کار کې چې احسار د تنه کې باید د سړی پزان ویریږي چې ما ته غلط کار احساس ولې نه کیږي باید چې مسلمان کله غلط کار کوي هی شوډ هاف فیلت اټ چې واقعي دا ما غلط کړی دی حضور علیه الصلاۃ والسلام ته حدیث کې راځي حضور علیه الصلاۃ والسلام نه صحابه ته پوښتنه عبداللہ ابن مسعود سے رضی اللہ تعالی عنہ ورتے او دا اللہ پیغمبرا زب سنگا پدی پوئے گم چیز دے ایمان مالک خدای مال ایمان نہ کرے how I will come to know that I am a mu'min I have ایمان سنگا او پوئے گم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورتا یو میٹر ورک سی ورو کے یو میٹر ورک وی اذا سرت کا حسنات کا وساءت کا سیئات کا فانت مؤمن with something good which you have done it will feel you happy or something bad which you have done it will feel you unhappy so it means that you have iman حضور علیہ الصلوۃ والسلام ورتے کی او کار تو د خیر وکي and you feel happy oh alhamdulillah yes ما یو سړي سره help وکړه سمه وکړه لکه اجي غني نه سره احمد را واغست او راي وخت سبق لا سړي اوس د طبيعت خوشاله شو چې ما نه سره احمد سره یعنی یو خیر وکړو دې معنا دا چې ګینه احسان په ورولم خو بار ته ویل در خیر کار او سبق ته مې راورسو او دې فیل کوي په دې خار باندې خوشاله دې معنا در چې ایمان شته دې معنا در چې ایمان شته او یو سړي چې تکلیف ورسو یا څه غلط کار وکړو خو دې افسر شو سره سټرس کې شو دې معنا در چې ایمان ورته پیدا ورته دې ایمان میټر صحیح کار کوي کته پورته کیږي صحیح شه لکه فار ایگزامپل شیرشاه چې علامه موټر ورکو خو بهترین موټر دی صحیح سب اتنے موٹر دے اور لیور کر چلو سارا مرتبہ دعائیں برا تکے سب کہہ رہا تھا دعائیں برا تکے واقعی دے شور دے پدے چلا موٹر خو موٹر دے صحیح او دے پدے مالے خوشحال سے سارا مطلب یہ خو موٹر دے ایمان دلیل دے صحیح او کنے شیر شاہ بچا دا سے موٹر ور واجو کہ بندہ والا بیا بدلا رکھ گڑا دی او جو ور وائے چو یعنی ور خرچ کو خوشی نکڑتا چیر ما سنو کر ما شنو بیا هم دا ایمان دلیل دی چې ایمان دل اطلاع ورکړي چې یو هډن سنت الله تعالی زموږ ایمان داسي